خیر تاسو په خپل بدیز کې سوچو چې مونږ خو په غلطه بنستو مونږ سیاست نه پیژنو یا مونږ کولای نشو خو کم از کم دا مولانا پس درامه چې په دې ټیم بیا کوم خبرې کینو آیا دا دلته مطلب څنګه خبرې دا یو ماشوم چې کوم د قسمه خبرې نه کوي مولانا صاحب دا خبره کوي چې های کورټ کوم فیصله کړی د نړۍ مکمل توګه باندې غلطه کړی د عمران خان سره یو قسم له دیول عزت ورکړي عمران خان یې عزت پروتوکول یې ورکړي بیا یې رخصت کړی دی د های کورټ چې کوم فیصله وکړه د دې خلاف به مونږ احتجاج کوو مونږ به در نه ورکو په دې ځکه مله افسوس چې زمونږ لیډران چې کوم دا قسمه خبرې کوي د دې په لکاو پین فالو ور دي د دې ته نه ګوري او مطلب دا داسې قسمه خبرې کوي هغه ماشوم هم داسې خبره نه کوي کنه نو لکه داسې لیډر به څنګه چې کوم د زمونږ د ملک هغه نگراني وکړي زمونږ د ملک تبار وړ خیر د خیګړې سوچو کې چېره تاسو ګورئ زمونږ په دې ملک کې حالت سره وندې دا و چې زه دا های کورټ چې کومه فیصله کوي د دې خلاف زه در نه ورکوم نو چې دا مطلب دومره زمونږ د ملک د خلکو څومره تباه کړی دا د هغې حوالې سره خبره نه کوي او د هغه خلکو سره دا ملګری شوی دی او چې عمران خان ته چې مطلب یو قسم لري هاکو نو دا اوس دا دې ته دا یو غټ کرایم ښکاري دا یو غټ جرم ښکاري چې د دې حوالې سره به ضرور ځم په خپل ویډیو کې خو زه سیاست نه کوم خو په دې خلک مونږ په دې باندې مجبوره کې یو دا قسمه خبرې چې زه واورم کنه نو مونږ په دې باندې مجبوره کې مونږ هم د فالټیکس حوالې سره ویډیو زکو یو طرف ته مولانا فضل الرحمن ته چې کوم د زما سوچ دا راشي چې مطلب مونږ په سیاست باندې نه پوهېږو مونږ له کومره پوهې زمونږ سره نشته دی خو چې دا سړی دا کومې خبرې کوي نو دا آیا دومره غټ جرم شوی دی های کورټ دومره غټ جرم کړی چې دا د هغې حوالې سره روزي بله دا چې په دې ملک کې څومره حالات تېرېدل په دې ملک کې څومره بېګاډ تېر شو کنه د هغه حوالې سره دې څه ونه ویلو کله چې مهنګایي وه د هغې حوالې سره دا نه راوتو مکمله توګه باندې ورکو خو عمران خان ته چې لږ هم هغه بری میلاو شي کنه نو د دې نه برداشت کېږي زمونږ د ملک حالت هغه دي چې مطلب ډالر تقریبا ما بېګ پرون کتو 295 روپۍ ته رسېدلی او ډالر په پاکستان کې د 283 نه یکدم 295 ته ورسېدو کنه لکه دا څومره مهنګایي رالی د دې احتجاجونو د وجې د دې عمران خان دا کوم مطلب د عمران خان چې څه وشو دغه ټولې قیصې نه تاسو خبر یستئ په دې ځای کې تاسو په خپله باندې سوچ وکړئ چې دا مطلب یو قسم له د ملک د بهتری دپاره چې لګېدی نو د ملک د بهتری دپاره لګې دی آیا احتجاجونو باندې باید دا ملک واپس ټیک کړی شي دا خو نور هم چې کوم د ملک ته نقصان رسوي افسوس سره په دې باندې راشي چې دا خلک مونږ دومره بیا نه پوهېږو چېر دا سړی چې کوم دی سپورټ کوو او درې سړي چې کوم دی هغه مرسته کوو اوس به ډېر ملګري ماته غلط کمنټ هم کوي کنه چې مطلب ته یو علیم دی یو پوهه کس ته تر هغه ته رسېدلی شي چې ته د هغه حوالې سره داسې خبرې کوي او زه هم دې ته حیران چې دې ته مونږ نه شو رسېدلی او دا چې کومې دا خبرې کوي که نه نو دا خو مکمله توګه باندې هغه یو ماشوم هم داسې قسمه خبرې نه کوي نو انشاءالله عمران خان چې کوم دی دوباره بېرته راشي که نه دغه زور به د دې خلکو نه بېرته واپس وباسي دا ویډیو مې چې وکتلی د دې مولانا هغه ماله خو ډېره زیاته خندا هم راله خو بل طرف ته چې کوم دی ډېر زیات غوسه هم تللی ما چېره داسې قسمه خبرې کول تا ته دا یو غټه بلا ښکاري چې مطلب های کورټ چې دا کومه فیصله کړې ده نو ته یلې بېله د دې خلاف چې کوم دی روزي او د دې خلاف به ته احتجاج ریکارډ کوې یا به چې کوم دی در نه ورکوي دغه یو شاشن د ویډیو ما چې ستاسو سره شیر کوم څومره چې د پی ټي آی ملګري مونږ ګوري او هغه زما سره اتفاق لري دا ویډیو شیر کوي او نور تاسو په خپل باندې فیصله وکړئ چېرې د دې سړي د حوالې سره تاسو خپل رائے سره په کمنټ کې شیر کړئ ان شاء الله په بل ویډیو کې ملایو تر دا اوسه پرمې سانانه شکه اجازه الله پامن.